وعلى آله وأصحابه طيبين الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. باب دے پا بیان دے کی اکل دے مما غیرت النار خوراک دے آغسی چی پا اور سر پا کی تغییر پیدا شی حال یوجب الوضوء املا پدی بانی او دس واجبیگی کن واجبیگی پدی مسئلہ کی قاضی عیاد رحمہ اللہ وی اختلاف سلف اکڑے دی سلف پکے مختلف دی بعدی غلی دی بعدی خبری کئی اختلاف سلف فی الوضوء پا او داسکے سلف اختلاف کڑے دی چی وضوء میں مامست نار دا سنگ دی امام قاضی عیاد رحمہ اللہ وی وکان الخلاف فیه زمن الصحابہ دا خلاف پا زمانی دا صحابہ وکیو اغین بعد استقرار دا امر پا دیبان راغلے فقہاو محدثین علماء فتوہ پا دیبان دا اجماع دا علماء پا دیبان دا معباد کی چھ پا دیبان او دس نماتی گی او اغا حدیث چھ راغلی امام طحاوی ذکر کی کم احادیث چی دی وضو میں مامست نار متعلق راغلی دا منسوخ دی او پا آغا روایاتو بانی منسوخ دی چی روایات راغلی پا ترک دی وضو میں مامست نار باندی او بل دادی دویم پا دی بانی منسوخ دی بی ان آخر الفعلین منہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری امر آخر دی فعلین دی پیغمبر علیہ السلام نا اغا ترک الوضو میں مامست نار دار آغلے دے درائم خبر دادا چہ دا او دس نبی علیہ السلام کڑے دے قضیتن فی عینن دا یو واقعا دا یو جزی واقعا دا عموم خبر ندا بیان دا دین ندر آغلے چہ دین او دس دا شوے دے احتمال لری نبی علیہ السلام دا او دس کڑے دے دی و جننا چہ وزوم مامست نار دے کی دیشی نبی علیہ السلام پا بل سبب بانے کڑی چاگی تقاضا دا او دس کولا یا نبی علیہ السلام او دس مات شوی او دس کڑی وی یا نبی علیہ السلام تجدید دا او دس کولا او دس تا پاس او دس اغدا کڑی وی او یاد دی وجہ نا نبی کریم صلی اللہ علیہ السلام اولن امر کڑی و ذکر داخل اعراب دا جاہلی دور دا جاہلی زمانہ تنظیف کمو صفاوال کمو پیغمبر علیہ السلام ارادہ داوا چھ پا دی سرد اودسو کی نظافت ریشی نو نبی علیہ السلام دا اودس دا دی پوری موقف کریو چھ نظافت دا خلق صحیح طریقے باندے نکولا ذکر نظافت اہمیت نخل خبر نو تنظیف او نظافت درجہ دی رکم ہوا نو پیغمبر علیہ السلام دا دی و جنورتی دا چھ تاسو اودسو کوئی اغین بعد استقرار دا نظافت راغے اغین او روس تا بے دغا حکم پا دی حرج دا وجنا تخفیف راغے چی دی که حرج دا چی خوراک دا گرم شیوکی پا اور بانی پخشوی آغاوکی او دست کوا دا دی لزوم ختم شو دا دی حرج دا وجنا او اس که یو سرے او دست کیا دا او دست کول دا مستحب دے او بعدی وی اغی دی تا اشارہ کرے دا چی نبی علیہ السلام چی او دست کرے دے مراد دا وضون وضوع شرعی ندے چھ مکمل او دسو کا مراد دا وضون وضوع لغوی دے چھ لاسون اویندہ خل اویندہ دا سو وجنا دا اغا غوڑ وجنا دا زہومت دا وجنا دا غوڑوالی دا وجنا بعد غوڑ دا سی پاکی گینا لکہ پیغمبر علیہ السلام بلدے کی فرمائی لیدی چھ مزمزہ تاسی کوئی دا لبننا دا پیونا اغا خلقی ذائقہ پاتی کی گی مزے پاتی کی گی دا ٹھنگی وی پیروے پاتی کی گی دا دی آغا حاصل و معصول خلاصہ پا خلقی پاتی کی گی دا سنا چستاسو پا ماندکی جبور پسی تاوی استاسو پا ماندکی نقصان را دی لکہ علت مدمدد لبن نراغلی دا نبی علیہ السلام ورطا وجہ بیان کردی ان لہو دسما ذکر دی که غل دے غل والی دو وجہ نا او دس کوئی نو منگ ویو دا امر چی علت نبی علیہ السلام کردی دا آغا بنا دا پا استحباب بانی نپو وجوب بانے نبی علیہ السلام چی دا وضو میں مامست نار بانے حکم کرے دیں دلتم دا بنا پا استحباب بانے دے خو بنا پا چا بانے پو وجوب بانے ندے گو رہا اول امام طحاوی آغا روایات دکر کئی
چاغي کې وضو مې مامسته نار را دي نو به وي وخالفهم في ذلك اخرون فقالوا لا وضوء في شيء من ذلك اغید پاره بیا امام طحاوی رحمه الله اغید پاره روایت احادیث ذکر کړي اغین بعد به اغ خلق تا چې سو قائل دی وضو مې مامسته نار دي اغید پاره جوابات ذکر کړي اثار ذکر کړي او اثار په تور باندې هم په طریقې د نظر او قیاس باندې هم اوایا قال قلت ندي وجن هما وي ما ويلي متر وراقتا اوایا اخذه الحسن دا ودود مما مت غيرت نان حسن بصري دا سن روي نقل کړي نه اوایا اقتن ثورا قتن اغا ٹوٹی ہو خوڑے دا پانیرا اویا ثور قطعو تیوے لکی قطعت من منہو من اجل اکر ثور اقتن نو دی وجن عمر وی دا ثور مانا کی آگی مانا سشد القطعت من الاقتن یو ٹوکڑ دا پانیر او خوڑلا اویا توذم ما غيرت نار من اكل ما د خوراك د اغسي نه چاغي کې و را سر پیدا کی او خټيږي او ویشيږي او جوشيږي او ریتشي و مې عن ذلك ذو ذم مامسة النار اوایا فدعت ام حبيب له ابي سفيان د پاره به سويق په ستوانو باندې سويق ست ویل کیږي هو دقیق القمح دا وړ د چا د غنمو دي المغلو چې هغه او خټولې شي هغه او خټولې شي نا ورته کړې شي یا وربشي دي یا جوار دي داغي وړ ورته کړې شي یا په خپل دا غنم ورته شي ناغي نباد وړ شي یا دا وړې چې دن ورته کې داسر کې ناغي کې عربو دا عادت واغي کې به ګړ واچول خوک سیس به پکې واچو ناغي به دا سه خلکه چول همدا سه وج به خوللا لکه اوس کې خلدا مردار مردار خوري دې دکانونو کې هم چوري دا سيزونه خوري دا دا اغيبه او دا مرچک او مرچک او دا مردار سيزونه خل خوري اغيبه دا سيزونه د دې په دې باندې دا استعمال ولا او دې خوللا اے مردار دا معنا چې نقصان دي دا سه نه چې خوراک ناروا ده او سپینګری وي لار به شه ته یقیني سي موټوي ته جنو پاکټ راو بس و خو دې به خو باسي تا نذک دا وای بی سویقنا پچا باندې ستوان باندې ستوان دی ته وای چې په خوا به غنم چې د نوغه ورته کړ په تبي باندې پس شي کې هغه کې به ګړ واچولا هغه کې سوا چولا ګړ واچولا خو رښتیا ګړ وز ګړ چیرته دا نشتی دنو چینی دنو نشتی دنو ګړ دا ګړ به کې واچولا هغه ګړ به مرته هغه شوبې دا غنم ګړ به خوړل او یخنی به وداس خون به کول یقین په ذایقه به نه مړېدل او فشرب ابو سفیان ثم قالت بی ام حبیبی انکار وک پدی فعل باندې چې دې کم کار وک یا ابن اخی اے چې جن ورارته وز او د سو ک فقال ابو سفیان ویری ان لم احدث شیئا ما سن وکار نه پیدا کړي فکیف اتوضا څنګه او د سو ک حدیث ته وګورا دا دلالت پدی باندې کې چې معروف اندهم کان ترک الوضوء مما مست النار و زکه وسنګ او د سو کوم څنګه را باندې او دس کی اوایا قومي حبيبي ورته ويني وايا قال
مثله مثل داغر چې دی حیان راغلی غیر انه قال غیر دنه چې زهری ویل ابن اختی ویل بدل دی ابن اخی باندې آیا وبه قال حدثنا ابن ابي الاول وقال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني قال حدثني عبد الرحمن بن خالد بن شهاب بن رمي التوبي السليم وبه قال حدثنا ابو بكر قال حدثنا سعيد بن عمرو قال حدثنا محمد بن عمرو بن ابي سلمة عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تغزو مما يغني النار ولو من صور نافذين وبه قال حدثنا فقال ابن عباس الاعتراض يكب فهم ده ابو هريره باندي ويا ابا هريره انا ندهن بالدهن منغزان غلو بطير باني وقد سخن بالنار دا گرم کرشی پا اور باني ونتوضا بالما منغاو دسکو فوبو باني وقد سخن بالنار دا گرم کرشی پا چا باني پا اور باندي نتوی داوی چه لا يجب انه لا يجب الوضو من استعمال دهنه ده تیلو استعمال بانی او دست نشتره ولا من استعمال الماء الحار گرمی و بج استعمال کلی پا دی بانی او دست نشتره وهما قد مست هنار ندیم اور مسکره ده کنا نو پا دی بانی باتر شو حمل ده حدیث چه تی حمل که پوزو شرعی بانده نو دینا معلوم شو صحت ده حمل ده حدیث چه مراد ده وضو نوضو لغوی ده گورا نفقال ابو هريره ولي ابن اخي اورار مراتن اخوت في الايمان يا صحبتن مراد ده اذا سمعت الحديث كرج حديث اورد پیغمبر السلام نا فلا تضرب له الامثال غد پر مثالو نم بیانوا زك ابو هريره رضي الله عنه دا غد جواب نا عجز شو چتوي چ کم شپ اور باندې گرم شوی اغي باندې اودس کوا نزان پتیلو غړو هم دارنګ اودس کو مون په گرم او باندې استعمال شوی نو دی باندې به سړی اودس وکړي شو خل کیا چولې شي اوایا انا يا ربي مالك يا ابو قال سمعت ابا هريره رضي الله تعالى عنه قال يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول توضؤوا مما مست النار وبه قال حدثنا ابي وجيد قال حدثنا اسحاق بن بكر قال حدثني ابي عن جابر بن ابي عنا عن بكر بن سواد عن محمد بن مسلم عن عمرو بن عبد العزيز عن ابراهيم بن عبد الله قال قال رايت ابا هريره يتوضأ أودس كلا ظهر المسجد بشاد جمعات باني ندی باني خلق استدلال کرده چه أودس پا جمعات کی جائز ده دو جمعات پسند باني چه أودس كه نو جمعات اوبن وردی نا او جمعات چه ده نو آغا پی باني اوبن تویگی او سند کی جائز ده نفقالا ندی ابا هريره ولي اكلت من اثوار اقتن ما خورا کرده ده ٹکلو ده چانه ده پنیر نا آیا اتيت المسجد نالو مسجد دمشق فرأيت الناس خلمي ولي لا اويا فسمعت ما جسه النار يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من اكل لحما فليتوضا مما مست النار اويا فذهب قوم ذهاب کڑے قوم مرات حسن بصری دے امام ظہری دے ابا قلابہ تے ابا مجلس عمر بن عبد العزیز دے حیام نے معمر دے دی وجوب دے وضو میں ما گئے تے نارنا دی دلیل نے ولے پدا سار و بانی چکم دل تدی کر شو عبد الله بن عمر دے نے ثابت ام دارنگا دا ابو طلحہ او دے موسی او دا ابو ہریرہ او ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا دے ام حبیبہ رضی اللہ عنہا نروی تراغلی دی
نو اغي دا وي وضو مما غيرت الناد واحتج في ذلك دي دليل نونه پده كبه هادل آثار فدي آثار وبان وخال في ذلك آخرون او خلاف کرده دي دين نور مرات نثوري امام او دعي ام دارنگ ايمه اربعت نمراد امام ابو نفع امام مالك رحم مولا امام احمد ايمه سلاست نمرادی اسحاق ابن راوي اب اهل شقوفا اهل شام ددي تي نمرادی ليس رحمه الله علي رضي الله تعالى عنه دی عمر سره دی امدارنګا عثمان رضی اللہ عنہ عبد الله ابن مسعود عامر ابن ربيعه ابو مامه ابي ابن كعب دردا بلکی جمهور ايما جمهور صحابه تابعين ټول پدې کې داخل دي نو دی خلاف کړي في ذلك پتر دی وضو مما ستنار کې کم احادیث چې وارد شي پدې کې دا ډېر زیات دي نو امام طحاوی رحم الله وی سروج سے پرسو مدولس احادیث ذکر کیا کني پتر دی وضو مما ستنار کې ډېر زیات احادیث راغلي دي كتف شات لحم شات ناغ كتف اوغب مخ کے پخے و خولد چاد دی شات دی غخے و خولد ثم صلى مندی و قلمی توضا دا نست پو مانا کے تر دی عزم امام ست نار کے آمائی وبه قال حدثنا ابي داود قال حدثنا محمد بن نهال قال حدثنا يزيد بن زرعي قال حدثنا قال حدثنا وهو من قاتل عن ليل بن اسامه وركان له وهو يسالني وبه قال حدثنا علي بن الله قال حدثنا عبد الوهاب بن عطاء قال امرنا محمد بن زبير الحنظلي قال لي من عبد الله بن عباس عن عمه رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم نحوه وبه قال حدثنا احمد بن يحيى الثوري وقال حدثنا هيثم بن جميل قال حدثنا ابن صوان عن داود بن علي عن ابي هريره بن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله وبه قال حدثنا ابن ابي داود قال حدثنا محمد الحوثي وقال حدثنا همام بن قتاده عن يحيى بن عمر عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله وبه قال حدثنا ابن خزيمه قال حدثنا حجاج قال حدثنا همام عن هشام بن عروه عن ابي نعيم هو وهو بن كيسان عن محمد بن عمرو بن عطاء عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وبه قال حدثنا ربيع بن جدي وقال حدثنا ابو يسر قال حدثنا ابن لهيعة عن يزيد بن ابي حبيب عن محمد بن عمرو بن الحلحلة الدولي عن محمد بن عمرو بن العطاء انه دخل على ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم يوم في بيت ميمونه وضرب على يديه وقال على يدي نوالي وقلت ما فلاس بان اظهار التعجب وقال ابن عباس ولي وقال ولي عجبت تعجبكم مدخل كن يتوضؤون ديادس كي مما مست النار والله ما دي قسمي بالله بل لقد جمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما ثيابه بعد ما توضؤوا للصلاة توضأ لصلاة الظهر ثم أوتيا نواغين بعد راو را قرشو بسريد فچابان ما تروتي پخور واكي چه روتي نغو حدي روي دي تپند ويلكي فأكل منها نخوراكي وكد دين سلاس لقمنا ثم قام نبي السلام وچد شو فخرجو تلي صلاة ولم يتوضع آية وبه قال حدثنا يونس بن ربيعة بن وادٍ قال حدثنا سلمها وقال حدثنا بكر بن ادريس قال حدثنا له ونبي ياسين قال حدثنا ابو بكر قال حدثنا ابو داود قال حدثنا شعبة قال سمعت ابا عمير وحدث ابو عبيد الله الثقفي يقول سمعت عبد الله بن شداد بن الهادي يحدث عن ام سلمة رضي الله تعالى عنها وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله فنشلت له ما ويسل د کټینا د پخیدلو نمخ کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د پارا کتفن نو هغه د پارا می کتف را وستو او غمی را وستل د مخ کې نه لاس می نو فاکل من هذا اللحم د کتف نو ثم خرج نبی علیہ السلام او وتل پیغمبر علیہ الصلات والسلام اوتل چاته ماند تفصل الله مونږ دیو کو جمعه تلاړ ولم يتوضا نبی علیہ السلام او دسو وبه قال حدثنا ابو بكر قال حدثنا محمد بن اسماعيل قال حدثنا ابو بن سوري عن ابي عوني قال سمعت ابا الله بن شداد يقول سال ما وانا فاه يتعمل في ما غيرت مما غيرت النار فامره به ثم قال كيف نسال احدا وفينا ازواج النبي صلى الله عليه وسلم فارسلوا الى ام سلمه زوج النبي صلى الله عليه وسلم وسالوها ثم ذكر مثل هذه الشعبة وبه قال حدثنا ابن مرزوق قال حدثنا صهيب بن عمر قال اخبرني ابن جريج عن محمد بن يوسف عن سليمان بن يسار جنبن نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمع تحت لبیت ورتیل کی مشوین
دا ورته کړه شیوی جن چې جن ورکړه تر فاکل منه نو پیغمبر اسلام خوراګو کده چانه دی جننا زکه دا پختی دا ورته کړي عربم دا عادت چې دینو دا پختی به چې دینو دا ورته کولې نو زکه دا و چې دلته دا پختی چې وی دا ورته کړه شیوی د دې خوراکه چې دینو دا وکړه فاکل نو خوراکه وک منه دې دین ولم يتوضا نو او د سونک نبی رسول الله وایي او هی قال حدثنا ابو بکر قال حدثنا ابو داود الطيالسي قال حدثنا زيد بن قدامه قال حدثنا عبد الله بن محمد بن عطيه عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال اوتينا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بطعام فاكلنا فاكل رسول الله صلى الله عليه وسلم واكلنا من خوراك ولم يتوضا احد منا ثم تغشينا باقی پچکم گڑ پاتی واغیبانی منگ بیگانا رہے وکھا ما آن یو سڑی موبو مسا نکڑی او دا سیو نکا وایا وبه قال حدثنا يونس قال حدثنا علي بن معاويه قال حدثنا عبيد الله بن عمرو بن عبد الله بن محمد بدر بن اسماعيل مثله وبه قال حدثنا ابن ابي داود قال حدثنا محمد بن منهار قال حدثنا يزيد بن زرع قال حدثنا ابو بن القاسم عن محمد بن القدير عن جابر رضي الله تعالى عنه قال دعتنا امراه من تداوت راك پیغمبر علیہ السلام صحابه کرام تا امراه دعوت ور کی وخذ دا عمرو بن حزم نے میدل دا عمرو بن حزم خوروا دان سوارنا فذبح لنا شاتن وغرمن د پار ذبح کلګړ ورشت لنا ثورا ورشت او دی چې دنو اړول وکړ زمون د وجنا ثورنا اوړی وړی خرماګانې سر اغه وړی خرماګانو ته ویلې کیږي نو معنا در او به واچولې په دې ثور باندې دې د پار چې ګرمواله ته لاړ شي دې سر یخواله په دې کې چې دنو دا پیدا شي یخواله په کې ریشي د کوبه یخلی او خرما چې کم داغت گرم دا سور وړو وړو خرما او ته ویل کیږي یا سور هغه خرما او ته ویل کیږي چې کم مجتمع او کم راجموي فدعا رسول الله صلی الله علیه وسلم بالطهور وایا فدعا رسول الله صلی الله علیه وسلم بالطهور فاكل ثم صلى ولم يتوضا وبه قال حدثنا نبي بن مازن قال حدثنا شعبه قال حدثنا عمر بن سعدان عن محمد بن المنكدر قال جعلت على بعض اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فقلت حدثني في شيء مما غير النار وقال قل ما كان مما غیرت نار ما ته بیان کدی یوشید مما غیرت نار نه حکم د اکل دی یوشید اشیاء و نش اور تغیر کوله وی آیا پدې کې او د واجب دی ک او د واجب نه دی وای الله ما کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یاتی الا قلیلا دیر کم واره و پیغمبر اسلام مون ترا لیلا قلینا له حبتان مون به ورته کړه پیغمبر اسلام د پاره دانی د غنمو یا دانی د وربوشو یا دانی د چا د جوارو دا پیغمبر علیہ الصلات والسلام د پاره چې دینو مونږ ورتی کړی د کمارتری دا غنم د بواغ سل په تبي باندې سشي باندې واچول هغه کې به ګوړه ور سره واچول د به داسې ورته کړټول یا به هغه ورته کړو نه غینه بعد به ګوړه مېده کړ دا پکې واچول بیا ورته څنګه کړ ګډ کړ لکه بعد خلکو دا عادت دی د خواته دی ثواب یې مری دی خواته دا عادت دی چې تلاړ شي کورنی غوړو درتا داس داس یو پاو نیم کیلو قدر ته خسر کی نو هغه نه باد ګړه مېده کی در سره روړي چینی نو تاته یې مناسب ګړه پکې اچو که چینی پکې اچې نو ته ورته غوړو خپل ذائقه د نه ګړي تاجش تن چینی تا بس همدا څه خورا او یا تبو بی ولی علی پیا بول بین ها ولی ولی ولا یتوضا و به قال حدثنا ابن حذیفه قال حدثنا خلینا حبتا تکون شدا و په مدینه کې مدینه منوره داد کر کرمنده د پټ پټیو زین او یا قال حدثنا حجان قال حدثنا عمر بن مسعد عن محمد بن المنكر قال لا دعاء فلان بعض ازواج النبي صلى الله عليه وسلم فسما هذا فلان مسما کړي و نسیتو ما نه ير شوی لعلها خايدا ام سلمہ رضی الله عنها وایا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بطن معلق بطن معلق بطن د شات ست ویل کیږي اغه هینی ته ویل کیږي و ما ماهو دې سره چی پختور کو ته ویل کیږي زړه ته ویل کیږي هینی ته چې دین ورته ورک ویل کیږي اغه په پومه پوا پوس شي چې داغه دی خدای به خوباسي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر السلام ویلي وایا من هذا البطن کتا سے پخ کے منگ پار ددی گیڑی ددی سیزن نا کدا و کدا دغ دغ شی پوخ کی ہن پک پخ کی پختور کی پک پخ کی او دازڑ پک پوخ کی اغه پپوی لری ولا قالت نو اغه وی فسانعناه فطبخنا له پیغمبر اسلام د پار منگ دا سر کڑا فاکلا وی خول ولم یتوضا خوراک ونک نو هغه وخت کې نه مرچکونه دا مسالې ونه سیزونه وه نو هغې به چې دنو داسې ساده چې دنو پخوله څنګه
ساده وبو مبو تقریبا پکینه و کورنی غوړی پکې واچوا دیکه دا زیرو سیزونا کورکمنه هوگا دا سیزونا پکې واچوا د ذائقې ترشوال د پاره سرو پینځ لیمبوان پکې واچوا او سر ورپسې بند کا او پرې د ټیم د ګورا نو شل منټ نه واهله پینځه ویش منټ پورې دا خپخېږي هغه خپلې اوبه وچې چې جن بیا راکته کا بیا راکته کا بیا دا ضرورت نشته چې غوړي ته کم کا کورنی غوړي دی پکې کم نه پکې ډوډۍ ماته کا وی خور تاوان خو درته نه کوي ګوره دا بلډ پرشر دا نور غوړي نه دي دا چې خوري دستي وچتای او کورنی غوړو کې مېده کا خور تاوان نه کوي دا تجربه ده پراټه چې دا بازاري غوړي نه رسیږي کورنی غوړو کې پخو بلډ پرشر نه وچتای خورا که څوک تاوان باندې خبر مری دي خراب ده دا وری جو خور دا غوړي کو خورا دومره به ټوخېږي چې ځکه به خلک اواز اوري دا کورنی غوړي خور ټوخ به ونه ویني خو یو ځل چې دا کورنی غوړي خو غوړي یي که نه یا د خپله غوایي یا د رشته دار غوایي او مطمئن سړی داسې غوړي وي یا د خپله وي خپله غوا دې وي نو بیا صحیح ده څوک یې چې راوړي وې دا ما راوړي خپله غوا مې ده نو هغه موږ دلته ورته تاله ورته واچو قلوب ورته واچو چې بس خپله غوا شو نو بیا شی معلومیږي چې رښتیا شی دی که نه وایه فآذنه علمه بلال پیغمبر السلام تولی دادان فصلا ولم يتوضا شعب مناسب بطن شاد فقل منها ثم صلى العشاء ولم يتوضا ويا عن عمتها دا عمد دي چه دن کنیا ام عبد الرحمن دا صحابیه دا طعاماً في المسجد النبي صلى الله عليه وسلم سرم خوراك في جماعت کی وقا ممکن دے چه دا حمل دا اقل دا دی پا جماعت کی پا زمانی دے اعتکاف کیو نو اعتراض نواری دی کی چه اقل پا مسجد کی خلاف الاولاد دا ولکڑے دے منگ اعتکاف کی یا ممکن دے بیان دا جواز دے پاروی جماعت کی خوراک طالب ملا دے پارا جائز دے دے عوام دے پارا ناجائز دے دغه طالب مولا بګی جری کورنل لري ته خوراک کولې شي عوام خیرات جمعه تروړي سیمټي روړي ټول جمعه ته لړلې وي نری روړي په جمعه کې خوراکونه کوي دا ناروااله دا جایز نه دي وای کنه چې چاته وې بیگام ته لیو پروګرام را کا غالي جمعه کې سیمټي ټولي وشي او خر جمعه ټول جمعه خراب دا جایز نه دي بیا څه وای راځه جمعه پوړونه پکې واچو د سرخان په جمعه پوړونه چې ته خدای مسلمانه ک جمعه کې ضرورت وی مشکل وی خوري بیا یو طرف ته اخرى د سرخان خو واچوا تو یو ول نه جمعات کې هغه نه خبرې کیږي دلته کېدل ته کېدل لګ اخرى نه رغه رغه کم شو دی ته شو دا ټولې خبرې جمعات کې ناروا دي یو او بلدار قد شو بیا دا صفت د تو عام دي هغه غوخه چې ورته کړی شی او پچا باندې په اور باندې پچا باندې اور باندې ورته کړی شی او هغه ته چل وردی ورته کړی شی نو عرب ګور دقه خوراکونه و دقه خوراکو هغه په اخرى اور تیکا ور تکڑی غو خدی خو خولا او یا سرید چې به نسان ورته پیند ویل کیږي یا دا خوړله او یا دا ور تکڑی غوخه سمره چې دا قبائل رسم او رواج دا ټول په عربو کې موجود سمره چې مېرو کې رواج مېرو ته ورشه کورنی غوري غوړي پیروي دا سيزونه بدر باندې خوري دا د عربو رواج اطراف ته ورشه نو اوس واغیم ګډوډ شوي دي د هغه ته چې دینو قبایلو ته هغې ورتې دردباري خوري هنه ورته کړې پختې ورتې کړې دا نور سیزونه دا د عربو خوراک یا ته اخوا ته ورشه دي علاقې ته جنوبي علاقې ته فنډه دربانې خوري دا د عربو رواج دا ټول رواجونه د هغې و دلته تقسیم شوي دي قد شویا هغه غوښه چې ورته کړه شی په اور باندې او خاص کر به دې پختې ورته کولې څه شی پختې چې پختې ورته کړې
د خدای مسلمانه یا خدای د پتون وخه دا دومره خوندوره نه ده دا پختې کې دلته لک لک شانته وازی دا چې ورته کې دا وازی نه معمولی شانته غوړی راو د نور وخه سره ګرځي لکه داسې دی لکه پیوی کورنۍ هغه کې د غره شات واچه هغه پی مخلوط بل هغه چې دنه بل عسل شي نو دا مزه کوي کنه کې پیمان وای او بیا په لاس دولس بجو کې او یاد مادیګر او ماخام په مابین کې تا ته سو وروړي مزه کوي کنه کوي څنګه مزه نه کوي نو دغه سي دا هغه سره دا دواړه یو ځای شي دا خوراک نو بیا به عربو خوړلې او عرب خدا سي نه و چمچو باندې خوراک کوله پختی راوهله په خلاص کې بنی او غاخونو باندې خوړله مړه خون به تی نه واغس فمسحنا ایدینا بالحصبا منګه لاسونه مسکړه په واړو کانو باندې مانا در اوم نویندر لاسونه بعد اکل اللحم والخبز نو ما سم کړه نو وس د مانا دا د لاسونه پاکړ نور څه نه و په کانو باندې په خاور باندې په شګو باندې مسولول وس خدا سونه به ویندې لاسونه به ویندې لاسون کې دا وسنګ کې دا پیدا کې دا ضرور دی ویګا لاسونه ویندل نو ولال ته پلس ته به ویندو ما نه نه پلس کې چې لاسونه ضروري بسنګ خو به خو یو مولي زلال لوټه راوړه هغه چې ځان باندې پی وبا چی ورته یا شي نه نه هغه جام شاتی وړو کې پلې پلې هغه راوړه به هغه نه لوټه راوړه ته کونچ کې مې لګ لاس ویندل نو دای چې دوست دا یو ښه عمل دی ځکه ته لاړ شي یو سل شپېته کسان لاس در سره درکړي او سلام کلام وکړي او هغې کې چې دی نو شپېته پکې نسواریانې مې نو بیا به لاس وینځي که نه مینځي خو خامخا به وینځي نو بیا لاس وینځلو درک نه وایه یا کول ذرا نبی علیہ السلام دا مخکینه لاس چې دینو دا خوړلا یحتز منها قط کول د ذرانا فدعی نبی علیہ الصلات فقام فطرح السکینا چاړي وګرځولا سکین ته سکین د کړي ویل کې الیاس لانه یسکنو د کدا حرکت د مذبوح آرام کوي مذبوح په دې باندې آرام شي فصلى ولم يتوضا و نبی علیہ السلام عام غزوہ خیبر بانے حتی اذا کان نبی علیہ السلام صحابہ کیوں دا صحابہ دا ادنا دا خیبر دے طرف دا آغنے چکم مدینی منوری تنیدی ربی کشو نبی علیہ فصل العصر بی صحابہ سم دعا نبی علیہ السلام رب اللکر پازوا جمع دا زاد دا آغا تو عمنو بانے چی سپر دا پارتی عرشی فلم یوتا اللہ سبیقا مگر ستوان چی دنو دار آغلا فا امر بیہی نبی علیہ السلام امر کو پاغی بانے فسوریا سوریا تسریا بلا سرې تورابې ندی لم د خاورو ته ویلې کېږي هغه لم د کمار ته ویلې سبي څه ته وایي غنم دي ورته کې بیا اوړه کې یا اوړه دي سرې کې اوړه دي څنګه کې سرې کې ځکه چې دا اوړه دي سره کړه نو دا داسې خشک وي داسې وچ وي دا تیرېدلې مشکل دي او با سړې ټوخېږي چې ټوخ کې نو ټوف ټول خلونه باد شي نو پیغمبر علیه صلوات و سلام مبارک په هغې کې لږ شان د اوبه واچولې چې خوله کې دا ونخلي ذلک الفسوريا اوه واكلنا معه من السبيق ثم قام فمضمض ومضمضنا منغا مضمض وکړه قبل الدخول في الصلاه فائده په مضمضی د سبيق کې دادا چل دې ته پاره چې اگر که غوړی نه لري غوړی نه لري خدا وړو چې خلک کې واچه دی ورو کې د غاخونو بیخو کې نه خلی کنه نه خلی نو دا نه خلی مضمضی دې ته پاره وکړه چې د غاخونو په مابین کې اطراب د خلو کې څه نیوی مانده کې دې مشغول کړي نو دې وجنه حال د مانده نه چې دې نو هغه نه دې وباسي مانده کې و پر نه پسې لګاوي جب ګرځي چې دې ته پاره چې هغه صفا شي ولم يتوضا په سبب د عقل د سویق باندې Mm-hmm.
بعرق النبي صلى الله عليه وسلم دا غاډو کې چې لګه غو خبر باندې وی په مسجد بنیا په شال حج عبد الله شال ته راوړا فعرقه اخذ منه اللحم باسنان النبي صلى الله عليه وسلم غو خپ غاخونو باندې او خوړلا ثم قام للصلاه فصلى ولم يتوضا امام تو حوی فهادي فيها ففي هذه الاثار دا غاسارو کې چې کمرې دراغله د ابن عباس نه جابر رضی الله عنه نبی رافعنا ما ينفي يكون اکل میں ما مست نار حدثا نو دا نفقی آغشے چی اکل دا میں ما مست نار دا بیو دا سیرا ولی ولی دکا پیغمبر علیہ السلام و سلام لم یتوضا منہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دین اودس دا کھڑے ندے وقد یجوزو اللہم صلی اللہ علیہ وسلم ببارک و سلیم و سلیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين بسم الله الرحمن الرحيم نبی علیہ السلام فرمائے دی قد عفوت عن الخیل والرقیق فتاقی سرما عفو کڑی دچانا دعسون نو دغو